سلام د هیواد ټایم یوټیوب چینل درنو مینوالو. کمال خان بان ساتونکو کمال خان بان جوړونکو ته ماتې ورکړه. دا هم د کمال خان بان د پرانیستي په ویاړ د کونړ په میدان د دې پزړپوري لوبې معلومات په دغه ویډیو کې ترلاسه کړئ. د افغانستان کرکټ بورډ لوري د کمال خان بان د پرانیستي په ویاړ له کابل وروسته په کونړ ولایت کې ورشلوري لوبه ترسره کړه چې په پایله کې کمال خان بان ساتونکي کمال خان بان جوړونکي لوبډلې ته د 3 وکټو په توپیر ماتې ورکړه. د لوبې پچا کمال خان بان ساتونکي لوبډلې وګټله او د توپ چونې پریکړې وکړه. کمال خان بان جوړونکي لوبډلې په لومړۍ نیمه کې د لوبغړو په سوځیدو 200 منډې جوړې کړې او 210 منډو هدف د کمال خان بان ساتونکو لوبډلې ته وټاکه. د کمال خان بان جوړونکي لوبډلې لپاره په توپ وهانه کې لوبډل مشر رحمان الله ګورباز غوره توپ وهانه وکړه او یو سل 14 منډې جوړ کړې. ترڅنګ فرید ملک درویش او ننګیالي خروټي شل منډې ترسره کړې چې د کمال خان بان ساتونکي لوبډلې لپاره په توپ چونه کې د تاریخ سنیزي او زبید اکبري هر یو 2 فرهاد من باطن شاه او زاهد شهرزاد هر یو وکټ اخیستلو باندې بریالي شول. په دویمه نیمه کې د کمال خان بان ساتونکو لوبډلې د هدف په تعقیب توپ وهانه پیل کړه او د لوبې 19 اورونو کې 2 وکټو په غورځېدو یاد هدف پوره کړ او کمال خان بان جوړونکي لوبډلې ته د 3 وکټو په توپیر ماتې ورکړه. د کمال خان بان ساتونکي لوبډلې په ګټه توپ وهانه کې اکبر موسازي یو څلوېښت شوکت زمان شپږ دېرش تاریخ سنګزي او وحید شفق هر یو دېرش منډې ترسره کړې چې د کمال خان بان جوړونکي لوبډلې لپاره په توپ چونه کې فرید ملک او امان الله کونړي هر یو 3 وکټې ترلاسه کړې.